سعودي بقى مونج العربية عزيز طبعا ده بقى ماشي الولي يوبا كشتاكر از ما فريند سعودية مالانا كونغوري زما خو بكشتاك استابو كنبي تعلم بس لا يوغورا زما بكده غريبة ما زا غريبة ما سوق المشتا تيرا غريبة ما فدس خنجبين رشتيرا لو نقول هذا سم سليرا لو كان اي بسعودي كي سلام كي ها بسعودي سلام كي خو بختون ها بسعودي كي بختون كي ويلكم ويلكم بتان جايز بلاي كي جايز لكا بلاي جايز بلاي كي جايز بلاي كي ولا فريدي مانا فريدي دي دا دي سر دا غب مشتل دي رمزة كي دا دي جايز سر دا بلاي غب فن كي جايز بلاي يا كي زو دام بلاي اوكي كنا مانا خط السي ايزا چرت ميڑا اوكم سعودي اسلامي ملك سعودي خلي كنا سعودي كي وقع دي سعودي نا ناوڑي داري من چوشي آمدي مانا نا خلي خوبا دو كيرا بلاي كي اولي دل واس ما سعودي تا پسي لیگي بابا بابا شي زم سعودي تا اس روانه مشل 15 رجه بس رازا کدی په دوبای کې څه دي اے ما په دوبای کې څه نو تر کو بلا شي وو راشه کنه د ګلال سالون د تاسو راځي او چسکا چسکا ګپوله ما ته راشه د ګلال سالون ته مخامخ دا خبرې لګي اولو دلته دا خو نه کې دا خلک راڼه سکرین ریکارډینګز کوي بیا یا خلک کوئی مينو ستاند اسه خوله دا زما خو زما اوس هم زما ورور دوبای کې دی زما خورم دوبای کې دا کینیڈا خدا مړه بس کزه کینیډا ته زم پرې دا مړې بس کینیډا ته زم کینیډا کې ځان لا الګ ګورم کینیډا ته مې سودا پرې کې تلار شه ظالمي ما بچم گی راغه او زما د کینیډا بچی راغي یا لانس مینو مینو دې خپل بچی ته لاله درک خپل بچی مې ده کنه مړه اے دا سی خيار دې مريم دي چې څنګه خيار د ستو مو خيار اني دا شي اوه هو هو ان دې سنبال کی نو پټان لیډ ورکا بچي لیډ ورکا گايز ډبل ټیپ کنه دې تا بدر شو غلا لیډ ورکا تا الله ویلکم وعليكم سلامونا گايز ډبل ټیپ وعليكم سلامونا گايز تاسو راټول لایو شي دوستانو گايز ګوري مينو په خبره خبرې پکنا تشپا گايز لیډ اخري سکندونه دي نا زب امریکی تا زم مڑا ز کینیڈا کې سکو ما ز امریکی تا زم مړی خدای کدی هغه د پیښور کې کینیڈا نه داغه کېم دی خدای کسو ته ما ته دا وای وي ته کینیڈا او امریکا دی ته خپل دی سنتور استرا شکان سنگ ته چې پکې شاپینګ کې هغه غزې کم زې دی او هی زبتا خو ظالم کینیڈا ته سله زې خو ما سره لاړ شه په پیښور کې کینیډا لیدل نه لته وې بوزم کنه مثال ته صحیح ده الله په خبر کړي لري اورانی اورانی کینیډی دی غره ما کاوه شګان دې د خپل کینیډی زبردست خسته کینیډی د بولم ګایز ګوره دا څه د ګپ لګوم ښا اجمل مننه زبل ټیپ لاربان نه دې سره خو بزما خا مخ کینم دې سره بز یو چسکا چسکا ګپ پدې سره زه علم کو صبر وکړه دې کې ډېری خبرې دي خبرې ما کینې دي خبرې تا کینې ګایز ته باندې ګاډي مشتا کنه چې اوس اسلام آباد ته پختر درشم چټیانې مې دي ثابت چټیانې مې اغستې دي ځان له اوس به څه پکور کې تیریږي نه ته څه جو چې دې سنتورس مرګ پار دي ته هم بوز چې دا سنگر دی دا سنتورس سنگر دی راشه زالې مې د خېستو پیزا و در باندې او خرم سنتورس کې نن خوراک به در باندې وکم دونو خوراک پر در باندې الا والله چې دا خو بسم خسته زی غا ګای 70 کسان 70 ګولونه الا ګایز یو کس یو سره ولې ګایز یو کس یو هارت ګایز یو سره ولې ګایز اده سه هاند کې چې هم زړه بیا ګایز یو سره ولې کمال یو سره نام ولا اسپیډ چیلنج کولو کمال علیکم سلام سلام سر کې ګایز ډبل کولو کې زبل زبیا زما بل چارتا زم ګایز پلی ګایز